أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. زمان جاهليتك تاسو د شو تقریبا درې سلور شپو نه وره ده چې خلکو په زمانه جاهلیت کې بیبیانو سره ډېر ناروا کارونه کول. دا آیتونه چې کله راغله زمانه جاهلیت والا رسم او رواج دا ختم شو. زمانه جاهلیت کې چونکه هغې د خپل ځان نه دا ترتیب جوړ کړو چې څومره به یې خوښه وه زنانه ته به طلاقونه ورکول، خو د نبی علیه السلام د نبوت نه مخکې عربو کې ځان له هغې دا رواج او قانون پاس کړی و چې سړی ته شلو طلاقو پورې اختیار شته دی. نو زنانه باندې به ډېر لوی عدت و، ډېره زیاته ګرانه وه. سړی به طلاق ورکړ چې زنانه به ځان له خپلې جامې خپل سامان را غونډو کور ته بتله، خاوند به ورته وي چېرته چې ته خو زما ښځه یې. درې میاشتې پس د یو ورځ مخکې به ورته بیا چې کوم دی رجوع کړه، چې بیا به کله درې میاشتې په تېرېدو واله وي، هغه به بیا خپل پلار کې راتله وي چېرته چې ته خو زما ښځه یې. ډېر زیات اوږد دوه نیم کاله درې کاله درې نیم کاله به هسې بې سه کور کې زوړنده کړې وه، نه به ورته رجوع کوله او نه به بل خاوند ته پرېښوده. اسلام چې کله راغی الله جل جلاله نبی علیه السلام رولېږه، دا ټول زمانه جاهلیت والا رسم او رواج ختم کړو چې نه تاسو ته صرف تر قیامته پورې دریو طلاقو اختیار دی. که طلاق رجوع ورکوئ نه په دې کې بیان دی، یو ورکې په یو ځل باندې، دوم په یو ځیمه ورکوئ، یو ورکې نه بیا ځان ته وګوره. درې میاشتې بیا هم بیبي تاسو سره لا په کور کې شته دی، که ته بیبی نه علاوه جون دې رولی شي نان نه پکا، او دارنګې خپل وضع کته، او دارنګې رهن سهن، دارنګې علاوه د بیبی نه ملاقات، ځان صبر کولی شي، نه درې میاشتې کې به تا ته خپل اندازه ولګي. که بیا هم تا ته اندازه نه لګي، نه درې میاشتې چې باغې باندې تیرې شي، دیا به تا به طلاقې باین ته وړي، بیا به تا نه پردې شي. لہذا په یو ځای باندې درې طلاقونه مه ورکوئ. دې کې د هغې نه ممانعت راغلی دی. نو یو خو دې کې زمانه جاهلیت باندې رد راغی چې زمانه جاهلیت کې به خلکو څومره اختیار و طلاقونه به بیبی ته ورکول. اسلام چې کله راغی وینا تاسو لومبی یو طلاق ورکې، که بیا هم نه سمیږي نه بیا خیر دې بل هم ورکې، که بیا هم نه سمیږي او تا ته اراده ده پرېښودو شته دی، نه آخر کې درېیم طلاق تا سره شته دی. یو خو په دې کې دا مسله معلومیږي. دویم په دې آیت کې مونږ تاسو ته بله غټه مسله را روانه ده چې هغې ته خلع ویل کېږي. ملګري ما ته متوجه شي، خلع خا لام عین خا باندې به ټکې وایي خلع، لکه څنګه چې ما تاسو ته درې شپې یا څلور شپې مخکې وي د طلاق او اختیار الله پاک سړی ته ورکړی دی، نه کې ښځې ده. او دا الله پاک ډېر اسانه کړې ده، چونکه سړی سمجھدار دی، د سړی عقل په نسبت د ښځې سره ډېر زیات سیوا دی. نبی علیہ السلام ښځو د ناقصات العقل ویلې یو موقع باندې، نو ښځې ډېرې نه پوهېږي. او که دا مسله وه لکه تاسو ته ما وي انګلینډ والو دارنګې برطانیې والایي دا بل پاس کړی دی خپل ځان له قانون چیرې د اختیار د طلاقو په زنانه سره، نو بس سړی غریب ډېر په اودس کې هلته اوسي چې لږ اخوا دې خوا شي ښځه طلاق غورځي. دا الله پاک ډېر اسانه کړې ده چې د طلاق اختیار الله پاک سړو ته ورکړی دی، چونکه سړی سمجھدار دی او رهن سهن او دارنګې په خبره باندې پوهېږي په نسبت د زنانو سره. نو دا مسله یاد ساتئ، د طلاق اختیار الله پاک سړی ته ورکړی دی، سړی به طلاق غورځي نه کې بیبي. او بیا ما تاسو ته ویلي وه که ښځه په دې خبره راضي ده که راضي نه ده، خو چې د سړي د خولې نه الفاظ ووتل یا په ګپ کې او یا په غوسه کې، دا ګورې ګپ هم نه مني او دا ګورې غوسه هم نه مني، بس دا الفاظ د خولې نه وتل دي او طلاق واقع کېدل دي. بس د طلاق اختیار الله پاک سړي ته ورکړی دی، خو لیکن آخر دغه هم زنانه ده
هغه د شریعت نن یو اختیار ورکړی دی چې هغه د زمونږ د فقه په اصطلاح کې خلع وي. قرآن دا فتوا لګولې ده. خلع دې ته وایي مثلا یو سړی دی هغه واده کړی دی، دې د خپلې بیبي حقوق نه ادا کوي، چې کوم اسلامي حقوق دي د هغې چې کومه نان نفقه ده، د هغې چې د اولاد کومه خرچه ده، هغې له کور ته کوم خوراک اسکا کوم جامع لباس رولل دي هغه دې نه ادا کوي. بار غریب ډېر زیاتې خرچې کوي او کور کې دي بیبي باندې چې کوم اسلامي قانون دي هغه دې نه ادا کوي. په داسې صورت کې شریعت دا فیصله کړې ده، ښځې ته اختیار ورکړی دی چې ته لاړ شه او قاضي مه هېده کینه یا د عالم مه هېده، دې کشرو کې هم دا بل پاس کېدی شي، هغې خپل فارم میلاویږي، هغه زنانه هغه فارم بیا ډک کړي، قاضي مه هېده، قاضي بیا خپل خاوند را وغواړي. ړومبی خو قاضي هغې خاوند ته نصیحت وکړي چې ګورې ښځه دې خلع کول غواړي سم شه، بیا هم نه سمیږي، بیا طلاق باین دی نه، یا ساده یا ښځه خاوند داسې دی چې ښځې حقوق نه ادا کوي. دې دې وخت کې ښځې ته اختیار حاصل دی چې ته خلع وکړه، او خلغ ګوره یا ساده طلاق باین دی. یا یو سړی داسې دی هغه واده کړی دی خو غریب بیمار دی، په داسې صورت کې ګوره هم زنانه ته شریعت اختیار ورکړی دی، چونکې غریب په جمع باندې قادر نه دی یا بیماری ده چې په دغې صورت باندې هغه قادر نه دی، په دې صورت کې هم زنانه ته اختیار ګوره حاصل دی. په دې کې یو روایت موجود دی، د حضور پاک صلی الله علیه وسلم زمانه وه، یو صحابي دی هغه صحابي نوم زمانه ارشه امام بخاری رحمت الله علیه ذکر کړی دی، ایو زنانه واغې یو صحابي سره واده شو، نه هغه صحابي غریب په جمع باندې قادر نو، نو دونه مبارک صحابیه ده، د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مجلس تراله، یا رسول الله ما خپل خاوند داسې ومندو او د لوپټې هغه پولیس کې راوغست او لوپټې پولیس کې چونکې داسې زوړن دي، یا رسول الله ما خپل خاوند داسې ومندو، یعنی په جمع باندې قادر نه لري. حضور پاک صلی الله علیه وسلم په ظاهري مسله باندې پوهش، یعنی بیا هغې ته اختیار حاصل دی. په داسې صورت کې الله پاک په دې موقع باندې بیا دا آیتونه نازل کړو چې اے زنانه ته د خلع اختیار حاصل دی. یو دا صورت دی چې سړی کله بیمار وي په جمع قادر نه وي، ښځې ته اختیار حاصل دی چې د خاوند نه طلاق مطالبه وکړي، دا حق د ښځې دی. دریم صورت دا دی چې سړی واده کړی دی، ښه په جمع قادر دی، هر څه ټیک دی، خو لیکن دا سړی ظالم په ښځه باندې هسې بې سه ظلم کوي، هسې بې سه وخي، هسې بې سه رټي، هسې بې سه د مور پلار کنځلې، هسې بې سه بس په تندي باندې 12 بجې دي، یعنی ښځه باکې در خاوند حقوق ادا کوي خو خاوند ظالم دی چې څنګه ورته ظالم ویلې کېږي. داسې صورت کې هم زنانه ته د خلع اختیار حاصل دی چې د خاوند نه مطالبه وکړي چې مال طلاق راکړه او خپل فارم جمع کړي. یا یو سړی داسې دی هغه واده کړی دی خو لیکن چرسی دی، بنګي دی، او د ښځې په دې صورت کې خامخا هغه پدردي بیا خپل خاوند سره وخت تیرول نه غواړي، هر وخت کې بس نشو تماشو کې په خپله خبر هم نه پوهېږي، او دارنګه د ښځې په حقوق هم نه پوهېږي، کور ته هر سړی را دننه کوي او د کور نه چې سو باسل په دې خبر هغه هم نه پوهېږي. په داسې صورت کې هم زنانه ته شریعت اختیار ورکړی دی چې ته د خاوند نه مطالبه وکړه، که خاوند طلاق نه درکړي نو د قاضي مخې ته لاړه شه، د عالم مخې ته کښېنه، او دارنګه جرګه په دې باندې راغونډه کړه، جرګه به بې سره وکړي، طالبه طلاق باین واګېږي. نو زمانہ جاہلیت کې دا مسله نه وه، الله پاک ډیر اسانه کړه. نو ښځې ته دا حق حاصل دی، خلغه وته ویل کېږي چې ښځه به خپل فارم جمع کوي او خلغه به خاوند سره کوي. دې کې یو واقعه ده، دا آیت لا نو نازل شوی، ثابت بن قیس رضی الله عنه یو صحابي دی، دا د په حق کې نازل شوی دی. د ده بی بی دا نوم یې دی جمیلا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا حدیث ذکر کړی دی په دې زبانه. ثابت بن قیس رضی الله عنه ډیر مبارک صحابي دی، بالکل د ښځې حقوق یې مدا کول، اخلاق یې هم ډېر زبردست دي. ته حضور پاک علیہ السلام د مجلس ملګری دی، صحابي دی، خیال به کوئ، خو لیکن بس د زنانو فطرتي دا مسله یې، بعض زنانو خپل خاوند خوښ نه، د دې بی بی جمیلې دا خپل خاوند خوښ نه و، ثابت ابن قیس رضی الله عنه خوښ نه و، نور هر څه برابر وو. علما وجه لیکلې د خوښې په دې وجه نه و چې د هغه قد ډېر زیات چیت و. نو دا صحابي راغله ته حضور پاک صلی الله علیه وسلم مجلس ته، او دا سحر وختي راغلی وه. ثابت ابن قیس رضی الله عنه بدی مکبانی بهر چرته دلو هغه ته پتہ نه و. نبی علیہ السلام بشور کی عادت مبارک داو چې د مدینه منوره دا کوم مسجد دی ته ډیر وختي راتو. نبی علیہ السلام چې څنګه د خپل کور نبی عائشه د کور مرو ودو، صحابیه جمیلا ته حضور پاک صلی الله علیه وسلم دروازه سره ولاړو. نبی علیہ السلام سره غم شو چې دومره تیار کې د کور نرو دی دا ولي، یا رسول الله زه خپل خاوند ثابت ابن قیس رضی الله عنه سره پاتې کېدل نور نه غواړم. ویولې یا رسول الله هغه باندې ما ته هیڅ شکایت نشته، اخلاق هم برابر دي، معاملات هم برابر دي، دارنګه دا هغه چې کوم عبادت دي هغه ډېر مزناک دي، بس زما فطرتي خوښ نه دي. حق وته حاصل زنانه ده خوښ یې نو، تاسو ته موي دا کب دي زیات چي دو نور صحابه په نسبت سره. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ودو فرمایل خجی تا دې اختیار شته دي. خو په دې مکمانی ثابت اندې کې سره هو غالبا د سحر موس جمع کې موجود نو، سحر موس کې لو شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابي دی
علیکہ صحابی ابن قیس رضی اللہ عنہ وسوک را پیدا کی یو صحابی رضی اللہ عنہ زبر را پیدا کم اگر صحابی ذمہ داری وا وستا غالبا چرتتلو بی بی خدا مطالبه کلو بی بی کور تلاڑا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجلس تے چگل صحابی ابن قیس رضی اللہ عنہ راغے الگ وستا بی بی خورا غلی دا اوستا بی بی خلع کول غاری اختیار مت حاصل لی اگر وی جی بس سنگ چا کول غاری نہ زم تیار خودی وقت کی ثابت ابن قیس جہوں وڑی زبردست خبر اوکلا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ خبر تو گتو او سمر زبردست مسئلے من تولی گلا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تک مسئلے لکھے را فدی دوران کے نبی علیہ السلام جکل ثابت ابن قیس جہوں تدا خبر اوکلا چی بی بی غتان دخل یعنی طلاق مطالبہ کی دی وقت کی ثابت ابن قیس جہوں فرمایا رسول اللہ ما خود مدینے منورے چکم لوی باغ دی مدینے منورے کے داغ خپل باغ د کجورو ما خود دا باغ د نکاح په وخت کې په مہر کې د خپلې بیبي ته لیکلې ده یا رسول الله دی بس کېږي کنه که زمانه باغ هم لاړو او زمانه بیبي هم لاړه زه په مدینه منوره کې خیر د ناظم نبی علیه الصلاۃ والسلام ودو فرمایل نه په داسې صورت کې مسلې ته غوږ کېږدی چې کله ښځه د خاوند نه مطالبه وکړي خاوند د خپل طرفه طلاق نه ورکوي چې کله ښځه د خاوند نه مطالبه وکړي یعنې کوی کې مونږ داسې فرض کړو چې نافرمانی د ښځې د طرفه راغله دا طلاق یو قسم نافرمانی ده ښځه لګیا ده خاوند وایي ماله طلاق راکړه نو په داسې صورت کې د قرآن فتوا ده دا څومره مهر چې خاوند یې ښځې پسې لیکلی دی ټول مهر واپس به دې خاوند ته رارسي دا څومره فیصله کړې شوې ده قرآن فیصله کړې ده امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې زبان دک حدیث ذکر کړی دی بیا چې کله ثابت ابن قیس دا خبر وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام پخپلا د جمیلی کور طرف ته لاړو هغه ته وفرمایل جمیلی ته خو طلاق مطالبه کوی طلاق مطالبه کې چې ما نه د خپل خاوند طلاق راګي خو لیکن شرط ګورې په دې مسله کې دارې چې تا بسې په مهر کې ثابت ابن قیس جهوں کوم باغ لیکلی دی اب تا نه ګورې ځي خو یا رسول الله هغه ته هم تیار یې او که د هغې په ماسیوا زما نور هم زه غواړي هغې ته هم تیار یې بس نبی علیہ السلام ته وفرمایل نه نور حق د ثابت ابن قیس نه کېږي بس دا کوم باغ یې چې تا بسې په مهر کې لیکلی دی صرف دی واپس حق کېږي بیا اک باغ نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس ثابت ابن قیس جهوں ته حواله کړ او بی بی دا غنا طلاق باین ته لاړه نو وګورم ته دا مسله معلومه شو نو تاسو بیگانه بل شو مسله وي سړی چې کله بی بی ته طلاق ورکی مسله ته وکی دی بل آیت کې تاسو ته روانه ده او ملاقات د جما په صورت کې راغلی دی نو تاسو ته مو وي خاوند چې څومره مهر په زنانه پسې لیکلی دی دا ټول مهر ګورې د زنانه رسی یو رتیم د سړی نه رسی قرآن فتوا دا ده خو لیکن ښځې د خاوند نه مطالبه وکړه چې ته مالا طلاق راکړه تاسو وره دا خلع نو په داسې صورت کې د ښځې بیا یو روپۍ هم نه رسي دا ټول ارث به واپس خاوند ته راځي دې ته خلع ویل کېږي اوس دې کې بلا مسائل امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ لیکلي دي یو مسله خو پکې دا ولیکله چې په داسې صورت کې خاوند دې کو دوبار او دا مسله یاد کې سړی چې کله ښځې سره خلع وکړي دې زمانه کې خلک بیا تک واپس د خپل مہر مطالبه کوي نو که سړی طلاق او الفاظ اوم نه وي صرف د ښځې نه خپل رقم راواغسته او خزی ولا خپه خوشاله رقم ورکو په دې رقم ادا کېدو سره طلاق وغورځید اگر چې سړی د خلینو الفاظ ګرې نه دی وباسلې خو بازی وخت دی وخت د قاضي په پم دار او خلک دی وخت کې طلاق الفاظ د سړی د خلینو وباسي خو که د خلینو الفاظ اونم باسل په دې بیسو اغستو سره واپس طلاق باندې وغورځید نو کو په داسې صورت کې واپس دا خپل خاوند د خځې د رجوع کول غواړي رجوع ختم ځکه دې طلاق ته طلاق باین ویل شوی دی او تاسو بار بار وره دا په طلاق باین کې سړی خپل خځې د رجوع نشي کولی ها اری به رجوع کوي چې نکاح نه ویږي که واپس دا خاوند وی چې دا خځه به نکالم او د خځې هم د خاوند سره دوباره اراده شته د نکاح نو نکاح به نه ویږي نکاح به نه ویشوه دوباره به نه وي مهر مقرر کیږي هغه مهر هم واپس د خاوند اختیار ته لاړو دا مسله ختم شو دویمه مسله به دې کې دا که یو سړی یوې ښځې یو خپل خاوند سره خلع وکړه او تاسو خلع اورې ده چې ښځه ولګېد خاوند نه مطالبه وکړه چې تا له خپل واپس محرم درکوم یا تا له سیوا پیسې درکوم خو ما د دې کانه آزاده کا تاسو سره خوشاله نه یم په داسې صورت کې تاسو وې چې واپس دا مهر د خاوند رسی خو دې زنانه باندې دا به واپس پلار کې رځي درې میاشتې دې لپاره عدت دې د پلار په کور کې درې میاشتې تېرېږي یا که میاشت نی خپل بیماری و تا ماهانه راځي نو درې بیماری به د پلار په کور کې دیری دینه مکه ګوره بل خاون سره واده نشو ګوره دای ساته او بل مسله زګه که خزي خاون سره خلع وکړه او د خزي په خېټه باندې حمل لے نو په داسې صورت کې سو بوره چې حمل لدی شوی بل خاون سره واده نشو ګوره پلار کر بزی څنګه طلاق باندې نو غرزید په داسې صورت کې د خاون خزي سره بیان لګي د خزي خاون سره نه لګي به تر په پدوار چې خزر پلار کر لاړ شي او خاون در خپل کور پاتې شي په داسې صورت کې که د ښځې په خېټه باندې حمل دی نو ښځه به ګوره انتظار کوي وسې د حمل ته قرآن فتوا داره درېمه مسله په دې کې دا ده تاسو ووایئ چې خاوند ښځې ته رجوع نشي کولی علی به کوي چې نکاح نه ویږي څلورمه مسله په دې کې دا ده دا ښځه چې د خاوند دې کور ته راغلې وه د نکاح په صورت کې
نخزي جزان سر دبلار دكورنا كم سامان رودي دمور دكورنا سمرة سامان جي خلق وادك كي فدي صورت كي شكرا خلق واكيشوا دخزي طول سامان دخزي رسي سڑی جی سونا سامان وعدہ لکڑے دے اگر ہے تو سڑی رسی دا اکثر پتوی خلقو تراجی نہ بدا سی صورت کے سمرا سامان جائے کڑے دے اب اٹول واپس خزے تا ملاوی گی سمرا سامان جی سڑی تتر پا دی اب اٹول واپس سڑی تا والے کی گی خبر راضی بچو تا اس کو دا سی صورت کے مثلا دا خزے بچی شوی دی یو زوی شوی دی یادو شوی دی یادری شوی دی یو لور شوی دا یادو یادری یا سمرا مسئلے تا متوجہ شے دا حدیث پر رنا کے قرآن کے دا فتوی نشتا چی بچی بے رچا رسی احادیث مبارکوں کے دے تفصیل را کرے دے بیا زمونگا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بھائی بانے تفصیل کرے دے خلقا یعنی خزاو لگے دے خوان نے مطالبہ اکڑا چی ما سر خلقاو کا تا سر باقی پاتے کے دن لگوارم ستا پا نکاہ کے نور خوشحال نیم او دے خواد خزی اولاد شوی دے نو یاد ساتے فکہاو مسئلے لگلے دا تا ما شمان یا ما شمان دا چی ترسو مورے دا لسو کالو نا کم دی دلسو کالونا راکم دی پا دی صورت که دا ماشومان یا ماشومانی دا دا مور حق رسی زکا خب پیسلے کرده شریعت زکا ماشوم دا مور نا علاوه دا دا تربیت سمنه کی گی پلار خود چونکی طول رس بار تی رئی او پلار دا ماشوم تربیت دوبرا نشی کوله پا نسبت دا مور سرا زکا حدیث مبارک که دا مور دیگه که دا رومبنه مدرسه ویل شوی دا لیکن ماشوم پلار سر پاده شو یا دیر زیاد ورکوٹه دی نا که دیشی مرگ ترد یا مرگ سرد تا غور رسی نا تر لسو کالو پوری دی وقتی فکاهو دا پتولی کرده دا تر لسو کالو پوری دا خلعی بصورت که بچی یا بچه دا طول دا مور رسی چه کل دا لسو کالو شو واپس دا بچی و دا بچه دا طول گره دا پلار رسی نکی دا مور رسی دا بکی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او زمونگا فکاهو دا مسائل لگلی دی نا تاسو دی که غط مسئله وره دا دا خلعی پا صورت کی حق دا مہر یو رتیم دا زنانان رسی واپس بطول مہر خاون ترازی پا دی آیت کی صرف دا مسئلہ دا اور امبنی آیت کی بتا سو تدا مسئلہ معلومی کی چی طلاق رجعی چی سڑی پا کی رجوع کولی شی دا گوری دو دی یو طلاق دی یا دو طلاق دی او صفا الباز دی دو طلاقو کی هم سڑی خپل خسی دا رجوع کولی شی او تا سو تماوی رجوع یا فعلن دا دا جمع پا صورت کی یا کولن دا چی سڑی خپلی بی بی دوی بستا دا ماخذ دی تا کولن وی دی آیت کی بدا مسئلہ معلومی ہے الطلاق مرتان طلاق رجعی دا گوری دو پیرے دے دری پیرے ندے دو پیرے چی دیوئے صفا الفاظ بیام لاستا بی بی دا عدت نمخ کی وطا رجوع کولشی بیا اللہ پاک منتوئی اے انسانانو کتاسو طلاقو گردو نستاسو پر ایک اور کے بزنانو گرے وقت دیری خیر طریقی سر وسر وقت دیروا این نان نفا کم والا ورگوا خورا کم ورگوا اسکا کم ورگوا فا امساکن یا خو ساتل لی دا بی بیانے بی معروبین پخی طریقی سرا یا او تصریحون یا پر خودل دی دا بی بیانے بی احسان دیر پخی طریقی سرا ولا یحلو اس اللہ پاک یہ مسئلہ بیانی اکا چھ سڑی طلاق ورکو بی بی دا نو سمرا مہر چھ مکر شوی دی تاسو بلش بہوی طول مہر دا خزی رزی اگدا مسئلہ دا ولا یحلو حلال ندی لکم ستاسو دا بار اے خواندانو ان دا خبرا تأخذو چه تاسو واپس واخلے مما هاغ مهر آتیتمو هننا چه تاسو ورکل دی دی بی بیانو دا شیعن معمولی گنده کم ستاسو نرسی او دا تاسو نمویلی با علی نرسی چه کرا دا خزی دا خوان ملاکات شوی دی دا جمع پا صورت گی او ستاسو دا مبلش باوی کسلی دا ملاکات نمخ کی تلاکو خورزو بینی مهر رسی الا مگر ای خوافا مگر دا کچا تخزو خوان یریگی دا دی خبرنا اللہ یقیما حدود اللہ چی مونگ دوانا با قائم نکو احکامات دا اللہ پاک خزا یریگی چیزا با دا خوان حقوق ادا نکم خوان یریگی چیزا با دا خزی حقوق ادا نکم بیاوات اللہ پاک دا خلع اختیار وگر دے خوان دا اللہ پاک طلاق اختیار وگر دے کتوی چی ارمانا با سمرا حدیث را غری دی چی بی بی سر گزارا کوئے بی بی سر ادا کوئے ارمانا خدا نکی گی یا خزا یریگی چی دا خوان سمر حقوق دی نبی علیہ السلام دا سجدی گونده که مبارک عمل گونده که داغی حکم کرده الانکه حکم نرشوی و داغی عمره پتوی لگوله دا کما چاہتا حکم کوله دا سجدی حکم بمی خواندانو دکلو نکو یدی شی او زنانا پتیم یریگی چی دا خوان سمر حقوق دی او زکو دا خوان حقوق نشم دا کوله و اپس دار کرزم دا خلع دیوگی خلع که ایبانی ممانعات دیشتا فا این خفتم او اسی بیس طلاق مطالبه تاسو تما بلش بوی اسی بیس خوان تنگول اسے بھی سا مطالبہ کل چی طلاق راگا خاون غریب نان نپا کم سی ور گئی خاون غریب بچو بانے خرچم گئی بی بی بانے خرچم گئی خاون بچی ماں قادرم دی بی بی حقوق سی ادا گئی اسے بھی سا غلط تنگ دی اسے بھی سا بھی طلاق راگا حدیث مبارک کے راجی وی چی کمی زنانا دا خاون نا اسے بھی سا دا طلاق و مطالبہ اکڑا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مشکا شریف روایت دے وی پدا سے زنانا بانے دا جنت بویم حرام دے حرام کی وی دا جنت بوی دا بسلویخ میل اللہ ری پاسے لکی وچی وچی سلی جنت جنت تر روان دے سلویخ میل اللہ ری با ہم اگر دا جنت خوشبو سکی پدا سے زنانا بانے
د جنت بوی حرام دی جهنم د وزي فین خفتم پس کجری تاسو یریږي ان د دې خبرنا الله یقیما چې مونږ به قائم نکو حدود الله احکامات د الله نو فلا جناها اس گنا نشتا علیهما پدې خزی او په خاون باندې فیما په هغه مسله کې افتدت به چې دا خزه فدیه ورګي دی خاون ته دین خل عمل میږي پیسې دی خاون لورګي او د پیسو په صورت کې دی خاون نه طلاق او غواړي تلګه حدود الله دا احکامات د الله دی نه ای امتیانو د نبی علی السلام فلا تعتدوها تاسو د الله د قانون خلاف ورزي مګوي یعنی بیبیانو سره بیا زیاتی مګوي بازی غلط ګوري دا زیاتی مګي دیر مسائل مونږ داسې راځي خاون غریب پوه شي چې راشي ښځه خوځې طلاق غواړي او سمه ډېرو پیسو مطالبه دي وکړي مالا به 50,000 روپیه راکړي دې صورت کې اکثر بازی زنان مجبور وي مالا به 1,00,000 روپیه راکړي یا خو سي مجبور وي هم غریب یا مالدار کورنۍ والی او تنګ شوي نو خاوند ته اوسېږي اختیار شته دی هسې بې ستنګول په کار نه دي نه چې تاسو نه مهر لیکلی دی الله پاک وایي د هغې نه سوا تجاوز مه کوئ خپل مهر دی والا که تا باغ لیکلی دی که تا دکان لیکلی دی که تا پټي لیکلی دی که تا کور لیکلی دی ګاډی دی لیکلی دی خپل مهر دی والا نور تنګول مه کوئ ومن یتعدی هغه څوک چې زیاتی وکړي حدود الله د الله د حدودو نه فاولئک هم الظالمون الله پاک داسې خلکو ته ظالمان ویلي دي اطلاقو طلاق رجعی چی دی مرتان داد و پیری دی فا امسا کن یا ساتل دی دا بی بیان زان سرا بی معروب ان دیر پخی طریقی سرا او تصریحن یا دا خزب ری خود اللی بی احسان پخی طریقی سرا ولا یحلو او حلال لدی استاسو دا پارای خواندانو اندا خبرا تأخذو چه تاسو واپس واخلے مما حغ مہر آتائی تمو ہننا چه تاسو ورکڑ دی دیخ پلو بی بیانو تا شیئن معمولی غندکی ہم الا مگر الائی خوابا مگر دا کشتر تا یریگی دا خزاو خواند دی خبرنا چه اللہ یقیما حدود اللہ چه مونگدوار با قائم نکو احکامات دا اللہ نفع ان خفتم پس کچر تاسو یریگے خواندانو اللہ یقیما حدود اللہ تدی خبرنا چی مونگ بقائم نکو حدود دا اللہ فلا جناحا اس گناہ نشتا علیہما پدی خزی او خاون باندی فیما پہل مسلک افتدت بہی چی دا خز فدی ورگی بہی دیخ پل خاون تا تلگا حدود اللہ دا حدود دا اللہ دی یا دا احکامات دا اللہ دی نا اے امتیانو دا نبی علیہ السلام فلا تعتدوها تاسو خلاف ورزی مکوی دا احکاماتو دا اللہ نا ومن یتعدا اغا چاچ زیاتیو کو حدود اللہ دا اللہ دا احکاماتو نا فاولائک هم الظالمون داخلك بيا ظالمان دي صدق الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا بالجنة في القرآن اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم فأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانه